د هر سړي د خولې سوري وتې ورځې هم ترېنه د شپې وتې بلها ترې جنازې وتې. زه ښه په کلکه دا غندنه کوم د حکومت نه دا پوښتنه کوم دا دې زما او که نه ستا بچي دي دا چې مړه شوي دا د چا بچي دي د پاکستان که انډیا بچي دي چې دا تر اوسه د ملبې لاندې دي د ورځې هم ترېنه د شپې لاندې دي چې دا تر اوسه د ملبې لاندې دي د ورځې هم ترېنه د شپې لاندې دي د ډېرو ورځو نه نهر تاویږي دا یو بوډا بابا او تر تاویږي زوی د خاورو د ډېري لاندې دی پلار یې بېوسه پرې بهر تاویږي. سلامونه نیکې هیلې او احترامات ملګرو ستاسو ورور کاشف جان یم ضلع مومند زیارت کلي ماربل غره کې چې کومه واقعه شوې ده په هغې اړه مې یو نظم لیکلی دی چې دا بېوسه تصویران مې جوړوي صاحبه دا انسان مې جوړوي پردي پرېږده خپل خپلوان مې جوړوي دا راغلي و حلالې مزدورۍ له د زیارت غره شهیدان مې جوړوي و راغلي دا حلالې مزدورۍ له د زیارت غره شهیدان مې جوړوي د زیارت غره کې حادثه جوړه شوه دا د قیامت یو علامه جوړه شوه ډېر په بېدرده مرګ دا مړه شو صیبه خپې لاسونه معلوم نه شو صیبه خپلوان یې جاړي چې دا څه شو صیبه ډېر په بېدرده مرګ دا مړه شو صیبه خپې لاسونه معلوم نه شو صیبه خپلوان یې جاړي چې دا څه شو صیبه د چا بچې د چا ارمان یادوم زه په جړا کې غزوان یادوم هغه د وو خویندو ورورجان یادوم خزان وهلي سره ګلان یادوم په خاورو خړ دا مزدوران یادوم د چا بچې د چا ارمان یادوم زه په جړا کې دغه ځوان یادوم هغه د وو خویندو ورورجان یادوم خزان وهلي سره ګلان یادوم په خاورو خړ دا مزدوران یادوم ښکاري خزان په زیارت کلي راغی سخت امتحان په زیارت کلي راغی ښکاري خزان په زیارت کلي راغی سخت امتحان په زیارت کلي راغی د ورځې هم ترېنه د شپې وتې د هر سړي د خولې سوري وتې بلها ترې جنازې وتې د هر سړي د خولې سوري وتې د ورځې هم ترېنه د شپې وتې بلها ترې جنازې وتې زه ښه په کلکه دا غندنه کوم د حکومت نه دا پوښتنه کوم دا دې زما او که نه ستا بچي دي دا چې مړه شوي دا د چا بچي دي د پاکستان که انډیا بچي دي زه ښه په کلکه دا غندنه کوم د حکومت نه دا پوښتنه کوم دا دې زما او که نه ستا بچي دي دا چې مړه شوي دا د چا بچي دي د پاکستان که انډیا بچي دي چې دا تر اوسه د ملبې لاندې دي د ورځې هم ترېنه د شپې لاندې دي چې دا تر اوسه د ملبې لاندې دي د ورځې هم ترېنه د شپې لاندې دي د ډېرو ورځو نه نهر تاویږي دا یو بوډا بابا او تر تاویږي زوی د خاورو د ډېري لاندې دی پلار یې بېوسه پرې بهر تاویږي زوی د خاورو د ډېري لاندې دی پلار یې بېوسه پرې بهر تاویږي چا نه بچي خپل یتیمان پاتې شو ډېرو واړه ترې په ارمان پاتې شو یمه حیران چې په کم غم وجاړم که چېرته یو وي چې ښه سم وجاړم چا نه بچي خپل یتیمان پاتې شو ډېرو واړه ترې په ارمان پاتې شو که چېرته یو وي چې ښه سم وجاړم یمه حیران چې په کم غم وجاړم زه کاشف جان وایم سخت مقام دی په دې واقعه باندې خو حد تمام دی ربه ته ورکړې د زړه صبر ورله لاس په دعا یم نری ماښام دی لاس په دعا یم نری ماښام دی لاس په دعا یم